او کنه داجی دی سہی وای د کلی ټول خلق بدل شوی دی ور سره د لارې کوسیوم بدل شوی دی او واو واسره ارسه بدلیږي خدا را تو وای چې د ملي سره سخن واغشتو کنه بس ته او موبایل دی بل خبره نشته چپ چپ بیبی راځه چې یو سیلفی جوړو لری شمه زما د مخ نه موبایل لری کا تاسو کې اوس په بس من سره شرمه او دا سیلفی په کلاسي بیما بیبی سمایل ی جنې وې مال پټوان موبایل ته ګناره راته سکه در بیبی لو باز لړشه جنا موبایل داسي داسي غسانک پټوان وباسي نه وایا وې مدا کدا لکتا لک کوئی کړي وی پمینه په طریقا ته ودا ټپنه کا ګول چې زبار ملتا سبا نو بیبی مورې ته یې کنه ته پوي کا اے بیبی ا زما دور نصیب چرته دی چې هغه زما خبره ومني یا ما خبره وکی وای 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 چې اته نه سل لګټه راکلا سکه بو یا ځان لا مورې زم خو زما نه مني پټی تی کې کبابونه چرګانو پکوړې تال وروړي پکار دې چې ستاو مني زما چې نه مني بیبی دا غټي والا خبر مې کوخه شو دا دوی ما او بل خبره دا ده چې ډیره مودې شو د کی مې کی ایسوم نشتا ها او هر څه بس ټول میدان دی او کنه بابوجی بدلې غم بنا اول هاستل بیا کالج او بیا نیغ دوبه ډیر وخت پس راغلم کلی ته او کنه زویا د عمر سم ده بعد پشان تیریږي او کنه بابوجی تم ډیره بدلې شوی لاړ بوډه شو کنه نه زویا غمونه ډیر دي کني زما سوم ورګي نو پښلک جارو لگا ته بددي جارو د غوزدار نظام د عاملا کله دمکه اے خلچ دوبه تلشی اول ته پیسیو غټي نو بیا جارو نه روچتي او ځکه ماشینانی هغه چې دا شروستو کیږي پاره خلک چې دینو داشنه کبلی کټکی نو په جارو سکه مړې د ځانه کلیواله خزه مو جوړه وا کلینر وای کلینر او هغه په کالینو نو ګرځيږي ما ته لاري خیا مور چې دغه سار تلې ده ولا تر اوسه ورګه ده چې سار شي نو دوانو زه دا جګولا هغه یاسمین دي کرا تلې ده نه دا ورګه ورګه ته ما دا ورګه دا خو دا ورګه ورګه جنې دي ورګه نه یادوم دا جی مور می یاسمین دي کرا تلې ده سکلې ده کم ځای کې سکلې ده هغه سار چې مې یو پیاله چې اسکلې دا آرام شکه ګوټ مم کړی اوی دا خو د ډوډۍ وخت دی دا څوک چې اول به ډوډۍ خو بیا به اور په سترو سره یو کپ چیو د بیبی کړه لاړ شي هغه د بیبی می جارو په لاس ولاړ دا او دا د کوي غاړه دا او دا د کوي غاړه دا کین منو نا مجوجا ما په غانو باندې م مشغوله وا کته سړی وی کنه پتا کې لک سړی توپ وی دا وګوره کنه په دې عمر کې په دې زړو وړو کو باندې جارو وکم او په دې سم وګورې کې سم دړ کوي کې بيدار شو د خندانه سما په خیال جوړي جنې لی ولې شو څه خورم چې دی ونه سپیږه نه چې دا وخت دا ځان په موټو موټو باندې په موټو موټو وای وای صبر کینه کنه بیبی اے یا بیبی مې مراد چې تو ډرامو ګورو دا سي زبردست ډرامه مې په موبایل کې کاته ستا نور کار سره د جادوګری مور لرو ټول راستي او موبایل والله ک مور ته اے پټ کی کار ایم پوی کړي چې د کور کارونه مراټ ولوا د خاون خدمت هم کوا د خواخي خدمت هم کوا ته پس پویږي مړې خو بیبی د کوروالې ونه تم کوروانې کنه نه نو بیبی لکه ته ماته یو خبر وکړه کنه چې د موبایل د ډرامې زما د مور سره سوې مده ته چې زی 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 نو زما مور نه ګیرې چا پیرا تا ویږي یا بیبی ته پرې دا خبرې ما درته وی چې په موبایل کې مې ډراما کتا او ډرامم د خیبر دا دوه زبردست ډراما دا التم یو خواخي انګور دي زما استاد بشان او اډم دی یو بل سره انختی دي بس هغه خواخي لګډی رتی زدا ویم دومره جبرې د پکو کې کې دومره جبا چې د دی ټول کلی نه چاپی رکیږي د بیبی د کور د سره وړي دي ته شجبا چې زما غزوی دم په خوړو زدم په خوړو ما دنیا دم په خوړو وای
دازی مکو بلا شیشه کیما بیبی دازی شیما چته می مخوڑ استازوی می مخوڑ دا ټوله دنیا می مخوڑ او اڈرکی می مونکو اڈرکی اڈرکی خو اغه خلق کی چپیو ټیم خوری ته خټو لروز لکد کندو لگی لگی خېټه دا ک پترشت چس شې چاډو مړې کینا زه خو ويم چې پدې وړو کو کې دنا ساوځي چې زوی لا بل نه راولا ها نابي دلته نه نه سوې مده او هغه د سپیک موري څه کار دی ها او بیبي تا خو مال پدې ټول اپیزود کې دونه خیر یو کی خیر خو دې ستاره دوا نصیب لښتا ستاره کو کې سمنه دا جبل سمنه دا ک پتا کې سړی توپ وکنا نو د انګند نه خو اخیان زاری کی قرباني کی او زما سوق دی پدې کور کې نه یو زوی مې غم لا نه بار لګي او یو وتوی تو زاری دم قرباني دم بدن او چې ستا دا دومره غس جبا دا کرو د کمین ګور دو نه چوي خو اخیان اسی ګناګاری تو پتا راشه کم نه وای اے بیبي راشه کا درته وېم کنه لګه درنې زوشم نه ما وی کنه بیبي وزر مات زار زارنا زما خوګه دا زما د زړه ټکور دی اته نا درامه ګورو نیمه مې کتلې نیمه منو ګورو چې دا ګوري د دې په ځای ځان ما زو غړو مونږو کا د قران شریف سبق وایا الله تعالی سوال وکا باندې بار لګي چې په خیر لاړ شو په خیر راشي نه ګورم دی خو مې کی خو سم را دي خو چې ملګری شو بیبي پم ډیر چاپلو سکے ډیر چاپلو سې لکه د مور په شانتي دللا ما سوال جواب کړو خو زه خپل درکل دا څه خوري ملک سي دلته خدا خوراک څه کاری نه البته دوی دې د بار نه راغلې دي ته کورې ولا څه حلوا ملوا پکړي نو راوي با سمنګ به بخرو موخه دین للا ما خلا د خلی خو کې دوه خبر نه ده کړې موخه دین للا ستا لوا ګران نه ده خو ستا رات لګرانو غزانه اه که غوزان دی پکې واچول کنه نو الوا به نورم خوږه شي یاره د موهیدین لاله د غوږونو خو ډیر درنه شي وي هر خبره پیره خوراک لګي موهیدین لاله هر څه بوشي خو یو خبره اوره نه نه ملک صاحب کو نه ما اوره ما وای څه وي موهیدین لاله تا ته خو پته نه کنه زما جان اساس ویره دوه بن راغلی وارم چې کور ولا باد کم کوره نو کوره وجره خو د خیره سره آبادی نور تشی آباده اوه ده خخت ده نرخ نخبری وره دیر خرد برازی اوهو محیدین لالا واده ورلکوم واده ده خو دیر خ خبره ده ملک سیم ده خوشاله خبره ده نوزو ایم چی ده دوستی تا سروکم ملک سیم ده خواه نشوما ویم جانسان لست ده لور غستل خوانم سخیال لده ملک سیم سما خو در سر عزیز ولی ده خو گوره کنه کور مسلاکه ول غواړي او بالکل سلوکا خدا رشتہ بدل لډی رخی ګوري او ای ګولیا ویم ستاق قسمتم لکه دی اونې په شانتی وچ کلکتی هر وقت در باندې خزان رواني ها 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 ګل پری جانی وې ما ګل پری جان می سکی نا نو ته پستر ګړون دی ګوري نه چروانه ما منم چروانه منم چروانه خو هي ګل پری بے سادرا بے بورقی په دې کلی کې می شرمې زماخ کلی ګلیا ګل مامت خان چې دومره را باندې شرمېږي خو پس رډولې کې مخپل کور ته بوزه کنه وا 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 تا خو لکه د مینا شمس پسان چې داسې ډیلاکونه چورو کړ ستا د ادان قربان ستا د خندان قربان او ستا د مسکان قربان لوګی شم درنا زمانه لوګی کېګه ما دا ما چې تک کوم خبر وکړه په دې لغور وکړ لک سوچ وکړه کینی دا پلار په کور بوم دغه سي زړه شم وا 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 ګل پری وهم دا د چې دی او چې اونې خوا ته ولاړم او دا په سوچونو کې ډوبو ما هم ستا باره کې می سوچ کو اے ګل پری که خبره می درته وکړه کنه نو ته به د خوشاله نه پټوپونه شي پټوپونو خو پام کو وانه لږه ها ګولیا
دومره خبره ده نو بیا راتو وکنه سدړې سر خوځې را خوځې دوبه ته روانیم دوبه ته نه نو په دوبه کې وته ستورو کې او دادل ته تاسو ستورو کې چې دوبه ته روانیم اے ګلپری دلته می توره نه کړې وم په دوبه کې به داسې تورې وم داسې د دنیا درهمې به ګټم او تاله به پاکستان ته رالیږم او ته تکړه چا دواړه لې چې د بنګلو ډکې کا اے د ملک ما شوړه زوی جانس سره به خبره کوم د هغې نه پس به بیا دوبۍ د ملک زوی جانس خان راغلی دی ولې تې پېژنې څه داسې دې په زور زیر د هغه نوم وبینو نه نه زه څه پېژنم او که نه د پردو سړو نومونه داسې په خوند رنګ مه اخله ما له پې ګورې غوسه راځي ګولیا زه د چا نومونه نه اخلمه خو زر دې خبره ختموه چې زه ځم اے بس چې د دوبۍ کار مې وشي که نه نو بیا تشې خوشحالې دي خوشحالې بس ټیک ده ګولیا چې ته بس خوشحاله نو زما پې رضا ده زم پې خوشحاله یم ویم منم د کاکا لورې چې زما په خوشحالو ته خوشحالېږې بل څوک هم زما په احساساتو او په جذباتو باندې پوه نه شو او نه مې څوک خوشحاله کړ وی زار د کاکا زویا چاړه ما په چاړه کې ډېر بدې ښکارې داسې مې دې داسې اخوا دېخوا لاړې شي ښه ده ټیک ده ورځه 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 مهمه د کاکا لور ته خو چپ خې کاکا ما وې د بانګونو ټایم دی کو منځله ورځې پته ده راته پته ده ما تا قل مخایه سرکوزیه زه د سور نه معلومات کوم چې دا د مانځه ټایم دی او نه ته ما ته دا ووایا چې تاسو په دې موړو شپه ورځ ناست یې بانګ اورئ او مانځله نه دی تا مونځونه به تاسو له مور او پلار کوي تاسو په قبر کې به قسم وري سبا به تاسو حساب کتاب جواب به نه ورکوئ ځان زلمی په کار هم ښه ښکاري خو د کار سره سره چې مونځ اودس کوي نو هغه ښه زلمی ځان پوهیه که تیار خورو تیار هم وخوړه مونځ کوئ اودس کوئ تلاوت کوئ الله یادوئ د الله د رزق تر کوي او د الله چې کوم دی د الله ثنا صفت بیانوئ جانس خانه بچی زه دلته کلي کې تاله واده کول غواړم داجي زه تاسو نه بخښنه غواړم ما ته لا ډېر اوږد سفر پروت دی دا واده ډېر ضروري دی بچې ځینې رشتو سره د چا ارمان او خوشحالي تړلې وي موږ ستا په سر سیره لیدل غواړو موږ د دې ارمان یو ټیک ته داجي خو زما دلته واده ته هېڅ اراده نشته او بیا هم که واده مې کو نو دلته نه هلته به کوم او تاسو او مور به مې راغواړم نه نه جانې خانه ما پسې د کلي خلک مخندوه زما غم خادي کور ګور هم په دې وطن دی دا به لا کومه پښتو وي چې زه به ستا د واده خوشحالي په بل وطن کې کوم ګلپری ته خو د وړاندې نه زما په زړه باندې نقش وې خو د بیبی رویرا وه ځکه د بیبی د رویرا وه خو ستا د ماما لور وه اے ټوله ورځ به ورکره ناست وې ما ته مې چاچی ټولې کیسې کړې دي پوه شوې ګلپری که د بیبی په خوښه وه او که زما په خوښه اوس شوی کار دې څه پکې نه کېږي زما مسله اوس ګلپری ده ګلپری یالکا تاسو څه کوئ دا توت خام را ټینګه کړې اوزګار خیلو ویم په تاسو به م پلاک ډزې کړې چې زمونږ زامن پیدا شي کاکا ستړې مشې ستړې نه یم ښه دمې یم په ما څه چټ شوی دی ویم کار وکوئ روزګار وکوئ پلاران هم چې کم دیر په پټو کې کارونه کوي او تاسو اوزګار خیلو دلته ناست دی پردۍ زنانه درنه په لاره نه شي تللی یو خوا داسې څټونه اړوئ بل خوا څټ اړوئ دا تاسو زلمی ځوان زلمی په کار ښه ښکاري په وزګاره ناسته ښه نه ښکاري کاکا اوس مو کار کو لګیا و پټي کې م کار وکړو چپشا دروغ مو وایه د اکبر باچا لټانو تیاره مو خوړه
کاکا بیا موس دای پټی نه رالو او دای دلته کې دمی تکې نه سو بیا چمشا پرو والا پرو سکون نیما بره دا وخت دی واه ها بنګ بنګ مکا وا کاکا چرته تلې وې څه چرګه تلې پر دې چرګه تلې ها تاسو پاڼې تاسو را پیسې کوم دی په جیب کې خدای پر دې چرګې نشه غته ورک جواب نه نه کاکا چرګې نه تلو وې ما چرته تلې وې او دا چرته نه رالی په مزه وایې سر کوجې د غوګونو پر دې نه رااله وښنه ولي زه څه کوم خو نه ما وره لا لا کوم نه دی چپ چپ ویم کاکا جی کستا سکاری چی ویگو آی های وی چی وی خورو چی شه بو خوری تیار خورو زیم چی دا تیارم دا دی خیط نرو باسم دا سی چی کم دش پاورز لگیای با پتو که کارون نکوی لطانو حالا کده جورتی حال کری ما ورطا مخایا ما ورطا مخایا دا سلا کده باندیانو سانگونا وخی کنه دا سانگونا در نکتم کاکا ما وی د بانګونو ټندې کومانځله ورځي پته دراته پته دا ما تاکل مخه سر کوجه زه د سور نه معلومات کوم چې دا د مانځ ټیم دی او نه ته ما ته دا وایا چې تاسو په دې موړو شپه ورځ ناشتي باندې اوري او مانځله نه دی تا مونږ نه به تاسو له مور پلار کوي تاسو په قبر کې باغ سمري سبا به تاسو حساب کتاب جواب بنه ورکوي ځان ځلمی په کار هم ښه ښکاري خو د کار سره سره چې مونځ اودس کوي نو هغه ښه ځلمی ځان پوهیه که تیار خورو تیار هم وخوړه مونځ کوئ اودس کوئ تلاوت کوئ الله یادوئ د الله د رزق تر کوي او د الله چې کوم دی د الله ثنا صفت بیانوئ صحیح وایي که نه جانیه تا خو سار مونځ نه دی کړی ما سال مونږ نه کړی کنه خو تا بس یو د اختر مونږ کړی بیا مې جمعات کې نه لیدلې پرېږده مړه دا ته پرودانه په جمعات کې ناستې نو دا اوس کاکا خبر وکړه نو ما ته سارانیا څخه خبر را یاده شوله بس تاجا ما تا عقل مخایا عقل تاسو به یو بل ته ساقل وخایې عقل برته زه خیما زه مشر یم زه به تاسو نیغې لارې لراولم چې د پلار د سترګو نه پناه شئ نو بیا ځل چېرته سوری کوئ پاسې زم جمعات ته ځم او تاسو بوزم مخکې شي شابه یو دتونه وکي په جمعات ته شي کاکا زو زو زره کا مخکې مخکې شي بنا مخکې شي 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 مخکې زما یقین چې تا په سوچ کړی دا جی تاسو کوم کاوه جان اسانه بچي شکر دې اصل ډیر تیر دی وجرا پټه کور خو بیا مې کمیشته دا جی د څه کمی وي زما استاد امور یو ارمان شته او غزه په خپل جون پورا کور غواړم دا جی زه په هنه شو جان اسانه بچي زه تل تکلیف کې تاله و د کور غواړم دا جی زه تاسو نه بهنه غواړم ما ته لا ډیر وخت سفر پروت دی دا واده ډیر ضروری دی بچی ځینې رشتو سره دا چا ارمان او خوشحالي تړلې وي موږ ستا په سر سیره دي دل غواړو موږ د دې ارمان یو ټیک ته دا جی خو زما دلته واده ته هیڅ اراده نشته او بیا هم که واده مې کو نو دلته نه هلته به کوم او تاسو او مور به مې راغواړم نه نه جانې خانه ما پسې د کلي خلک مخنده وه زما غم خادي کور ګور هم په دې وطن دی دا بلا کومه پښتو وي چې زه به ستا د واده خوشحالي په بل وطن کې کوم خو دا جی تاسو دلته زما رشته کوئ چا سره ستا لپاره ما د یوې خښته او ښکلې جینې انتخاب کړی دی د مخدین کاکا لور ګلپریده ته یادوم خپل عزیز ولید ده ټیک ته له کمزور دي خو ښه خلک دي دا جی ګلپریدې کلي کې لوی شوې ده یو څو جمعته سبق پې ویلي او زما سوچ او فکر د دې کلي نه دی دا جی که زما منه نو دا جی نه سه بندي وانی کوي ما جان اسانه نور خبر نیم خو دا زما فیصله ده دا جی ستاسو خبره په ګل بدله خو زما د واده د انتخاب حق زما دی خو د دې وطن سره وتی او غو اوسم جم دي خو دا جی دنیا بدله شو دنیا سره ګام غستل غواړي جان اسا ما ته فلسفه موایا چې څه زوم او مغه بکیږي Thank you.
ګوره ګولیا، دا د پښتو وطن دی. ابله ورځ مې د حاجي له څوک راغلو زما رشتې پسې. نه نه ګلپري، لیونې شپېلنې بچم، په لاره کې به کاغذونه راغونډوم. کاکا ته مې و چې داسې ونه کړي. نو دې کې زه څه کولی شم؟ څه مې کولی شو تر اوسه پورې مې وکړه. خدای به خیر کړي. د کاکا لوی د چاچی غوږونو ته خبره رسېدلې ده، خو ته کلکه شه. زه ګورو کنه ګولیا، زه ورځم چې کټوې باندې کوم. دا عجیب مې اوس پټی نه راشي او روټې به غواړي. نه ته به اوس په دې خپلو نازکو لاسونو باندې ډوډۍګانې پخې. ام د کاکا لوړې، د تنور دا ټپ ټپ مې پتا پیرزو نه شي، توره نه شي. خبره خو دې ټیک ده، خو یوازې ویزه نه ده، د جاز ټکټ دی، نورې خبرې ډېرې دي. او که نه، د ګلی خو خپلې ځمکې دي، خپل اختیار دی، زمونږ څه دي؟ هر څه مو د پلار دی. خدای راستي کو یو انچ ځمکه تم اخوا دیخوا کولی شو. او که نه یار، دغه حال د مام دی. کراچۍ ته لاړم، ښه چکړې مې والې، خو جیب مې تش دی. هو تا تو دوانو نه ته پرده، اوس مې پلار کراچۍ ده، تو تا چا باندرې تم نه پرېږدي. ها نو موږ درې واړه بیکاره یو. مړه اے، دلته به څه کار شروع کړو؟ دلته به ته کار چالو کړو، خو لا به مردان جنګو او لا به چرغان ګرنو. په کلي چې نور څه دي؟ یاره چمنی خانه، دا دې هم صحیح وایې. ځه مړه اے، جانس خان ته به څه فریاد مریاد وکړو، خبره له سلار روباسي. چې نن ما توتن وردو که نه، په چر چرتې به تر خبره وکړو. پری زه تا سره یو خبره کول غواړم. ما سره څه خبره؟ ما دا ویل چې ته خو به خبرې کنه. نه د څه نه، زه خو د اسلام نیم خبر چې زما ستا به واده کېږي. ها ها، نو لکه ته خبرې، زه تا سره هم په دغه حواله خبره کوم. جانس خانه، ته خو خبره کې خو کو پلار مې راغی، نو داسې خبر به دې واخلي چې بیا به یې د تېښتې لار هم نه معلومه. ګلپري، زه د خپل کلي رواج نه ښه خبر یم، خو ما تا ته یو خواست کو. خواست؟ ما ته څه خواست؟ ګلپري، ما دا وی چې چې اوهو وایه کنه، د چیچی نړوان دیم څه شته و کنه؟ ما دا ویل چې ته د دې واده نه انکار وکړه. سو جانس خانه، زه د واده نه انکار کوم؟ او ګلپري، ته چې د دې واده نه انکار وکړې، نو هم به ستا جون بچي او هم زما. جانس خانه، ټیک ده، که زما په انکار ستا جون بچ کېږي، نو زه به انکار وکړم او خپل ارمانونه به خپل جون خاکم. ګلپري، زه به ستا د احسان چرم ایر نه کړم. جانس خانه، دا ما تا ته انکار نه، ما د خپلو خواهشاتو قتل وکړو، قتل. خوله مې خطا شوه. شمکی، ماشاءالله ډېر ښایسته ښکاري. شبه لاړې راته تو که اوس مې د نظره نه کړي. اے ویمه کنه ګل محمد خانه، د دې ستنې نامه نه ده، ستا نامه ده. تا ته ویمه هسې یو خبره کوم، ډېره په مینه دې دا نامه واخیسته، ګل محمد خان. ام ګلۍ ټیکې، ځکه چې ته د مینې قابل نه، بس ګلۍ. هسې ویمه شمکی، چې زه د خیره بار مړته لاړ شم او تا له ښایسته ښایسته جامې رالېږم، ښایسته ښایسته سینډل نه در رالېږم. نو یمه ګورې بار به ډېره نه ګرځي، څوک دې د نظره نه کړي.
دا خبرې پریدا ته ما پریدا چې زه به بهر یا ګرځم یا به نه ګرځم ته به د دې ملک نه بهر نه ځې ولې څه ته وایي بس ته به نه ځې بس زما سم نه دي پکار نه مې ګاډۍ پکار دی نه مې موټر پکار دی نه مې بنگله پکار ده نه مې د خلکو سره سیالي پکار ده خو د دې ګېټه به م بهر نه ځي نه ما خو ټیک ته نو ولې په دې کور کې مې اوشته قیدی تا چې ما ته وایي چې بهر لاړ شه درهمې به ګټې ریالونه به ګټې ما له به یې رالیږي دا خبره دو نظر بدل شه اخر چرې څه دې دي نه نه ګولیا ګورې بس ما سره اسې یره ده که نه اسې نه ته چېرته بهر لاړ شي او بدل شي او هلته هلته چېرته بل چا سره وادو کړي نو زه به څه چل کوم یاده خدای بې انصافې ولې په سعودي کې او په دوبۍ کې ښځې ځوړندې دي هلته خو خلک خپل سر ګرېدو ته نوزګارېږي نو مینې محبت ته به سوزګار شي هلته هر سړی لګیا دی او خپل محنت او مزدوري کوي او پیسې رالېږي نه نه خانه ما ته د دې شنه باغونه مه ښایه ښه چې کوم کوم تللي دي که نه هغه بیا واپس نه راځي او ډېر په ګرانه راځي مینې محبت خبرې کوو نو دا کور پې جنت ښکاري او کلم جګړې جوړ شي بیا به دوزخ بیا به دوزخ وي خو خلک د مشرانو ته مې لږ ګوري لږ شر هم په ځان کښې پیدا کړه چې په دې کور کښې مې مور هم کم ځي بیبي اسې که نه خفه کېږم خدا چې ته زه خواخې ګڼل یم زه د مور ګڼل یم چې زه تا لورو ګڼم وای ولې نه بیبي تا ته خو ما اړو د مور نه کم کتلی نه دي دا خو ته یې چې هر ټایم ما ته مور کوډمار او جادوګره را ته یادې ته خو زما د مور نه ما ته زیاته خوږې که نه بیبي دا را ته ټیک وي که نه کوډمار جادوګر او ته مه وایه زه هم په خپلې خواښې ډېر خفه کېږم ښه ته م په خواښې خفه کېږې وی مجوجه وی منونه ما ته ټوله پته ده چې پټه پټ پټ ورکره روانې او ورکره ځې او تا ما ته کله بیبي ویلي دي چې زه تا ته د مور نه ګران یم که داسې انګور ته وي خو ما به ستا قدمونه ښکلول قدمونه ته خو وایې چې کله به دا مرې چې سه خېږي چې زما د مخې نه پناه کېږي توبه بیبي توبه خدای دې نه کړي وایي ته خو زموږ د سر ګلې زموږ د دې کور مشرې تا نه بغیر به مونږ څه کوو زه به چا سره جګړې کوم نه نه زه څه به چا سره خبرې کوم رښتیا نه د جګړو عادت یې که نه هلته بیبي د له ټرېننګ درکړې دي بیبي دې داسې ده زما ورورې په مکار غریبې روغ لیونۍ کړې دي او تا خو زه لیونۍ کړم او دی به دل دا به دې لیونۍ کړې لیونۍ یا بیبي ګزاره کوه مازغې کمزورې دي په سر به لږ زور کړم بادام وله راوړه غزان وله راوړه پستې وله راوړه او ما له ساګونه راوړه ښه نو بیبي ته کمزورې تا له ساګ او پیشتې ستا کولمو له ښه دی هغه ځوانه ته بوډۍ نو دې سره پیشتې ستاګ او د جوارو کلکه ډوډۍ دا تا له ښه ده بیبي دلته ودرېږه دا خو زموږ بیبي ده دې سره خو موږ نه شو روانولی ګزار بیبي قربان بیبي وای دا خو زما انګور ده شهزادګې شهزادګې ما ته په یو ساعت کښې هم غرومه او رضام شو خواښې یو انګور نو هسې وایم چې څوک دې دا باور نه کوي چې خواښې او انګور به په کور کښې روان شي